دا خو را خلک ما ته وي اواز دې نه راځي نو دروغ وای. بالکل صحیح آواز دے دے پکچر دے بالکل ٹک ٹاک ہے ون دے شیر خان تھینک یو نمبر دے کہ سی زیر زیر کار گورا دالک بیخی تک سپین دے رسی پاک اخکار تو بیگی نہ سوڑا نہ چا بی زور ہستے نظر خو بیان تو رے ما تو خو سپین ہے کان تم پاک رسی اخکار تو بیگی نہ ویا کار زیانی تیر کرے سپید رسی یاران یو دری بورا دی مانا سواب باموشی ما تا نن سواب تا پنشمنت را پارا نو دا سواب پنیتی ما تولی پدر شاہ اللہ ری خوشانا کدا قزیلی پدر شاہ و تاکیو خسری پدر شاہ چی ما تا کار ٹک کی گنی دیر از جاتا غریبی دا کارا مانا زبا تسویم کورا گرو و خلی تا چو ما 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 کاو ټوپې مڼې غو چې سین دې موشي کنه پلا نه سم ما کوم اوپن د ډبل دا ری سکور زموږ نه سی واده ما دا ته تش په ډبل ټیپ وکه ها حاجی بدل شاپ حاجی بدل شاپ کې یو ګول لړا کړی دی او یو پکې اوس دغه لړا کو دا څه نامه را دې لیک څه نامه را اچ ای اچ ای پکې لړا کو اچ ای خاسکارو خاسکار بای ماشاء الله پکې یو ګل سره دلا کا خاسکارو ما سره نیر مینه وال دی ورګا غوی لاړ نه کوي کنه غوی چې دا سړی په جنگلو ری لکه خپل کې را باندې دی ټیم کې دغه کوي دا ما دا خدا سره لګي پی کې بوي تا آیفون اغست دی نه ولا آیفون نه دا غري سامسنګ دی سامسنګ ای 15 دی ای 15 ها واو واو خو ماشاءالله لکه چې کیمره پاکه ده او ډیره ښه ده تا ته پکې ښه ښکاره شو کلیر دی پکچر دی شیرخان وا زکی یار کیا بات ہے یار تمہاری پکچر تم تو انگلش میں بات کرتی ہے واہ ہاں نا کیا کریں اب آپ کو انگلش نہیں آتی ہمیں سکھانی پڑے گی آپ کو والا بس موږ نه انګلیش راځي نه لږه بدا که یو پښتو کټر پښتو مې زده دی بو دا زما ډیر لګي شیر ثانک یو یارا نورا شکر کټ گفتران نه ولې اجه را ولې وټامن را ولې پلاین کلوز را ولې ما نه ټول را شې شابه خان پټان ته می درخواست ولي کې خلک را نه را ولې دا کټ کټ ولې شو آواز مې ډیر تیز دی څه پته دا ولې دونه تیز را روان دی څه کومه اے زکی ہاں شیرخان تین دا ستاره دی موبایل تا اوس لګولی دی وته کس چل دی کړ دوه متی زواز دی ولا چی ای سمې مو ورته نه دی لګولی سی په لګولی دی نه زم دا کی وره ته چل لینو آیفون دې زکا آیفون پیرس آیفون پنز دا ٹین پرو میکس تھی پنٹرین پرو میکس لوگ کہہ رہے ہیں اے لگا قاسم الک سینڈنگ کا قاسم وعلیکم السلام جوادا پی کے وائس تا آواز ڈیر زیات والیوم ستا تازہ دے آ وا وا کن الکا زمانہ دې زنا پلیئر را تیز را دي دلته دې زنا پلیئر را راځي از مری راشن کی دې زنا ها ویلکم یو دې را مو دا شو چې از مری را تار راځه هغه یو کس گیم کو یو دې را مو دا شو چې از مری نه راشن راشن شوی ما یې موږ ته پرې کال کې لا منی ګن نه راځو دې تاسو از مری خان دې دې خو ما پدېری تا خو ما غټو پایو ته لاسه چولې اوه یاره کانو بے ملو پزلا پزلا بے ملو بے ملو پزلا آو بے ملو تا تا مانے میں چھتو بے خپا نرے بے لیم نصر کو پراب کی ملو تینکیو گائیس اچھا ما بے لگا خپا نرے میں بے لیم والله که مکمل لڑو بیمانی بھی پکی ہونا خپا نرے میں بے لیم ملګرو ټایپنګ کوي دا اله سو کوم را ل ټایپنګ نه کوي دا غي ټایپنګ سکور وګوره زمونږه هغه وګوره
یا الله یو غټ ګفټر را پیخ کې ستا په در کې د یو شي کمی نشته. یا الله یو غټ ګفټر را وړی چې وی ګینې ګول مې ویشت او تیر کې ته زمري را لویدلې. وظیفه راوړې خدای وبخښه. آدم د دنیا او د آخرت ګټه ده. په دې باندې جنت میلاویږي په یو ګل لس نیکې دي. لس نیکې دي په یو ګل. اوس نو څوک وو چې نه پلی کېږي. اوس په پکې دا کاتي شروع کړو نو ای زه خو پکې یو بل کار شروع کړم. ځان سه یو نه سته کسان کېنوم او ځان د دې د دې ځمکه کې خښه وو. دا چل به پکې شو پنجاب والا په شان دي. هغه چل کوم دغسې چل کوم سر سرونو ته به دېشکي واچو. څوک په ځمکو کې خښ کړم او څوک په مونه کې نه بانډه کړم. په سر به یې پکې ودروم او چې څوک ګوللي وو دا را چل به وته کوو. ملګری یو ګل بل چا سره شته دی. وعلیکم السلام ګایز. ون مور روز. اره ګایز او دا غره مړه وو. ماشاالله سپین غر د تنظر بچی راو رسید. د تنظر بچی سپین غر ټایګر. مرګر یو ګل پکې بلول. سپین غر وغریدو. سپین غر پکې غریدل. ماشاالله قسمت افغان جار شم پیری. مړه منم هم یار قسمت الله ری خوشاله کا. سپین غره الله ای تاسو ته بند نه لاري کولو کی روره. په دې ډبل کې لګ راغل. په دې ډبل کې پلګ ور ووړې روره. په ډبل کې کار ټیک کې یارانو. چې کارو کې په ډبل کې کار ټیک کې. ډبل کې گزار ور کې شی ډبل دې سپین غره او قسمت. اره شابه به کنه نو شی لار. وعلیکم السلام. عمران کینی پخونی انتن کلوس کپ وی دا څنګه جبر دا خو فلیز پین شو. قسمت وی عمران کینی پی کوم ما کونی ان پاسینګ داتا. عمران والله کپ پیشم پسر او پکونه نه پیګم. مونږ له مال اردو نه راځي نو دا به مال سره شي. دا خو تا پارسی دی کړي پلارا. پارسی اره طاهر بنگش راغی. ارور می راغی طاهر بنگش. طاهر بنگش راغی. ستړی بشی طاهر. طاهر بنگش راغی. طاهر بنگش والله داړه می اوچو ضرورا. الله رب العزت طاهر تا ډیر خوشاله کی. دسترګو پرب کی به انشاء الله جنت تزي. دسترګو پرب کی تا ډیر سپورټ کړی ما طاهر. او ډیر زیاته کوالټی می خراب شوه ضرورا. ګپټران دې نشته. وعلیکم السلام. ساي راځي برو دا ساي راځي دا پرې راځي چې کتا دې ډېر مو دا پات می برو سي کړلا. دا غم راغې سنسر هم راغې. سنسر او تایر اوس ګرم او یخ یو ځای شو. وعلیکم السلام سيد بخير علي الله خوشاله کا. ما ته چې دا کم کسان ناستې دا چون تي سو. الله رب العزت هم بي حساب بي کتاب جنت ته داخل کرو. را ما دړه دا واګانی یا تاسو ما ته ناسې زس په اوقات سړی مو تاسو ما ته ناسې نو خدایم جنت ته بودا. زبر دا واګانی کوم تاسو په لا پولا پو مان ا سره مور او پلا دا واګانی مله خان په خیر علی خان تایرو طایره پر اخره کې لکس نه وکړو کې ولا چې دا پوزیشن مې ډېر خراب شو. یو جوړ طایره ته خره خامار سترګې ګایز. ما ټو وینینګ سټریک. عمر خان خان په خیر. پیم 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 په خیر. پیم ویلکم ارمان. پیم علي ما دون ایډیا سړی دي. دون ایډیا سړی دي. الله بندو 41 41 او 43 ته خې جوړي. پیم او دې ور سره پکې تاسو هم وینئ تا دی ور سره د غازري مونډم لړنه کې. پیم ار زو کوم غټي غټي سامع. غټي غټي بالو بلاګانی دي. خو د پیکې قسمت کې سنشته نو زو کوم خان وی پالو نو. ها ها Thank you, Arman. Thank you so much. Hello, guys. I'll tell you a score rally. Wallah, che gharg shu. Taira, Allah re khushayla ka taira. Guys, the match shu alau gatai. PK boy te chumya ni ra rawani di sahar sabar ki. Sir, boyo taira. ډیر ښه تایره. مرګرو تایر له لګ لګ لاسونه ولي کې ولي کې کله لاسونه ولاو پرقوي او یو دین دل ورته جوړ کې. یاره تایر بنګشا. الله رب العالمین دې په بچو خوشاله کا تایره. او کو بچی دی نه وی الله یو درزن بچی در کی.
او الله رب العزت دی دوال جهان خشته کا اینی دا غری قسم ده دلول هم جوړ کړو تا خو موږ لړل خکا ګینه ولاله خو ډیر زیات خپاو ویری ګوډ پر تاخیر اینڈ بیگینگ سپورٹ فار می او الله دی او کی چی روغ جوړ راته اوس یو الله دی او 15000 کال تایر عمر در کی تایر بندشا لری کرا زندگی پانی دا الله دی او 15000 کال عمر در کی درو ټایپینګ تیز کړی ټو منو مم تایر ځان سره پاړو کوم غره واله تایر چی کمدی دا زما یو دوست سړی دی مرګری مری دا ځان سره کوه واله زنانو نه بیره چاپلاره مونږ غټي او دا ته ما پړو بي زنو غټو شکاس می زنانو له ورکو زنانه له منن شکاس ورکو ګینه زنانه به سو کو غټي قسم دی کو زنانو نه غټي دوی سره خامار پنج نس یک سر سلیم خان په خیر علي په چلو شو دي کور زنانه را پسیرو نه دي ما وعلیکم سلام سلیم په خیر علي بابا څنګه پردی کور کې نه سو زنانه را پسیران شي سين بي عزت هم دي مړ وي شي سزا دا بو چې سزا نه نه زنانه کوي مړ درويش تایرا تایرا مړ بس الله لري خوشاله کا تایرا ته يوم انترا کا مړ تایرا الله لري خوشاله کا جي آبه کې وای ما ته وېستا واز تیز دی خپل دومره تیز आवाज دی والله کې زه سوکته بل خبره کولې شي نا دا شکار دې زماره سړی چې کمرې زده زماره مینوال دوی وای مس په موږ سګاپ لګوا ولې کې را تم ټوخي ګر کا پرون مې زکام ښه وای سن سره او تایر مان گئیس یو ګل بل پکړه چې یو ګل پکړه بابا بابا یو ګل د ثواب په نیت چې یو ګل شته دی بل کړه کا ګل لا قلی لا قلی ون مور روز گایز تایرا الله یو ګول اوپن ډبل دواګان کیه چاتم سنسر او تایرا وروره په صلا ایت تاسو ډیر خوشاله یا را خو نو باندې تایرا نو دا ډره له کول او کا تایر به منی مړه غسه یو الله علي کډا پر شو بس چې مې چونه ګټین نو آی تھینک ال ته ډبل اوپن شو وې ده دا غځې دي ایو پکې لیډا پکې کړی وی سوال کور بچو نو ولې خود نو ولې چې سوال نه کو غریبین ضروره څه بکو بلی زا ارمان څه چل وکړم ایا څنګه تایرا گایز دا میچ څنګه ته وین کوال کی نادان کې ټیکې په خیر وین کوم انا تایرا څه چل شو اخو یا لو ګورانه ثانک یو ارمان دا څه چل شو سنسرا نن را رسیدی خورا پای پوکم لخده لا میچ با نزه گتا مرا شی خبره ندا خونه کم بیام نشی گتی نشی گتی او بیگ ریسپیکتر مان دا میش مونگا گتو لخیره پر انجو نن من اللہ بخیر که اللہ ما دکتی زا تایر بای خوناس تیری والدہ سگاب خونه دی تایر زان نسیو بلا نن من بخیره که کار تیک کوزا اللہ بخیر کی نا زنانا زنانا الله بخير کی الله مالک تی الله مالک تی دا شکار ندی چې دا تاسو ګور دا داسې ندی ګورو کنا سوب بغټی او کنا وای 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 اسمانه کی خیال کوا دا مړه الله بخير کی یار ٹھیک ہے بوئی دغه ته دی وای ما گفتور ته اخر کی بس نایت نه کې خا ول نه بپلې کې اے مونږه خدا خطرو ده تو مونږ ته خبره مکه و بو مونږ ده خطرو ده تو یا پنیش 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 ډیر مننه پنیش الله دې خوشاله کې پنیش یار وا مړ ماشاءالله پنیش ځان سره پاړو کې واره پنیشا او بنگشا الله دې د دنیا او د اخرت خوشاله دې ځای نه پر دا فالو کول نه دې نشته دې یو کین مسج مانی ویلکم گایز کم اون یار پوش د سکور دا گایز سکور سی واشل مونږ نه ورچې را بری مونږ د خطرو کې لاړ یانو زنانا مونږ سره به نه چیلی بو یس ارمان دک شانتی نا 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 او